زما محمد ریاض نوم دی دا واسف چې کم دی دا زما خوری دی تقریبا سنه هم لس میاشتې مخکې د سر هغه کړی وو هغې کې چې کم دی بیا پولیس ګرفتار کړو او بیا جیل ته لاړو اوس یې چې کم دی کیس چلیږي اوس دا پته نه لګي چې ده ته سزا ملاوېږي دی بری کېږي خو راپورټ چې کم دی صفا دی میډیکل راپورټ صفا دی نن زه خوری سره ملاو شوم ما په داسې حال کې ولیدو چې بیخي ملا ښکته وه ما ویل چې زما خو رازمري په شان خوری چې په ده څه چل شوی دی خو خوری ما ته چې کم دی زه ورتلم خو زه پولیس والا نه پرېښودم چې بیا زه ورغلم پر هغه باندې خوری مې چغې والې ما جج نه پرېږدم جج نه په خپله ورځم خو پولیس والا نه پرېښودو پولیس والا راته وویل چې ستا درخواست کم موږ لیکلی دی نو هغه چې کم دی موږ قشرو ته یوړو جج ته مو چې کم دی مشر جج ته مو هغه کې خو هغه پې لیکلو کړل هغه بېکار کېږي خو چې کله دا ریډیو ما وکتل او دا تصویران ما وکتل نو زموږ په کور کې زما خوری دی بلکې زما مور قسم په خوری چې داسې شوه چې بیخي بې خاله شوه فیز چې داسې خو څوک زناور هم نه وایي او زه دې چیپ صاحب ته دا سوال کوم او منت کوم چې ستا په کور کې اولاد نی ستا اولاد نه داسې یو پلک څوک ورکړي تا خو زما خوری له پنځه ویشت چپړې ورکړې که ستا ریزویله یو پلک څوک ورکړي ته به دا برداشت کړي د الله نه ویرېږه دا چې کوم دی دا مختصر زندګي ده اخیر مرگ برازی تانا بلا زری زری تا پوسی دی دوم رزیاتی خسوک زناور سر من نگی دا بلا انسان دی سی تا پینزی چی پلی والی دا آقا خان کار او گورا اخیر سو جلالا ده سو گناوا تو صرف ده دو گنا من تو آیا من جو چکم دی عدالت تی زیادی کری دی لات خطاش می دی لی نری کری آقا ده عدالت کار دی کدی بری کئی او کسزا کئی آقا خوش کم دی ده سیبانو کار دی خو زه دې چیپ صاحب ته وایم چې دې جیب کې ستا امن کم دی د سره تا رازیاتي په کومه خبره کړې دی اخر څه وجه ده زه چې کم دی زموږ د صوبه سرحد کوم مشران دي زه یې ته خواست کوم چې د الله د رضا لپاره د الله د رضا لپاره زما له دې خوري تپوس وکړي چې اخر دا دومره زیاتې د سره وایه خو نیم نیم مړ دی زما له په خدای قسم چې ما په خپلو سترګو لیدلې ده دا ریډیو ما وکته نو بس هغه یې مړ کړی دی سال نه ویته کې کی مړ شو او تا پوس په سو کو نکی ولی دا زما خوري نه غریبان دي دا کمزوري چې کمزوري الله خدا چا استي نو دا الله په خاطر باندې زما لري واسف پرې تا پوس کوي او لږ کوم دې معلومات کوي او د دې کوم دې انکوایرو به جره ده باندې ولی څه شد کیږي دا سر سم مسله چې دي دا چې وي دا څو کز نه اور دی او ګډه به هم برا خو دی او دې پنځه گزاره دی والي دا تاسو په دې ریډیو مو ګورئ دې تصویران مو ګورئ پیش زمون په کور کې کوم دې زمونږ خوري لري زما مور چې کم دی راغ نیا را زما مور چې کته هغه به خارج واخه چې کم دی دی کور تخپل کور ته راو چې مور را وسته ده خو چې کله مور هغه تصویرانه و هر سوی دی نه هم به خارج وا ابل مور ډاکټر لا بوت لکه هغه رات لدل تعقیب دا خبر کول چې اخر دما دې دوی سره د ادم رضایتي ونی کیږي موږ د پاکستان موږ د صوبه سرحد سوی دم کې نه یو زمون دومره زوګ نشته چې زمون د دې ته پوزو کی اخر سو اجازه او چې په تخته خاطر وکړه دا د دوه ورځې ژوندګی لا ته به خامري لس کاله پس پنځه کاله پس موږ به ټول مرو د زری زری حساب کتاب به کېږي زیاتې مه کوه د الله په خاطر زه ته لاس نیسم چې دا پردی اولاد دی ستا به م اولاد وي زیاتې مه کوه پردي اولاد سره.